په میدان محشر کې بدري عدالتونه وي دري عدالتونه میدان محشر کې بدري عدالت وي یو عدالت بد دی وي پاغه کې بد کفر او د اسلام تپوس کیږي لومبه خلک بد دغه عدالت تزي انت بدا قتل شي چې دا مسلمان دی او کو کافر دی انت بدا فیصله کیږي خو کو څوک مسلمان او دی بیا دویم عدالت تمخ کیږي او کو څوک کافر هغه سره خو بیا خو نور حساب نشته ډایرکټ د غلومبی عدالت نه د ځای جهنم دی چې کلمې نه د ویلي کافر دی لومبی عدالت په میدان محشر کې د کفر او د اسلام دلته بدا حساب کیږي څوک مسلمان دی او څوک کافر دی دویم عدالت چې دی هغه د حقوق العباد دی الت با الله تبارک وتعالى د بندگانو د حقونو حساب کتاب کوي د بندگانو د حقونو به حساب کتاب پاغې کیږي پاغې کې د ټولو نړومبې تپوس چې د سړي نه کیږي د دې د دویم عدالت ته مخامخ شو ړومبې تپوس چې د دنه کیږي هغه به د ښځې متعلق د دنه کیږي دویم عدالت د حقوق العباد دی که نه د بندگانو د حقونو دی چې دې ته سړی ورلاندې شو مخکې شو ړومبې تپوس به د ده نه د ده د ښځې متعلق کیږي د ښځې سره دې ظلم کړی و کو انصاف ته کړی و ځکه حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالی به دې سړي ته ووایي ستا دپاره دا ښځه ما حلاله کړې وه په خپل نوم باندې دا ما تا سره تړلې وه په خپل نوم باندې دا ستا خدمتګاره جوړه شوې وه زما په نوم باندې آیا د دې سره دې ظلم کړی دی کو انصاف ته کړی دی د ټولو نړومبې تپوس په میدان محشر کې په دویم عدالت کې چې کیږي نو هغه به د ښځې متعلق وي بیا د نورو خلکو د حقونو تپوس به کیږي نو بعضې خلک داسې وي که نه د ځان نه زمری رخ کړی وي وایي داسې بس داسې ده نه داسې بهادري نه ده چې ته کور ته لاړه شي ښځه دې تا ته خپل جایز خبره هم نشي کولی خپل جایز مطالبه ستانه نشي کولی دا ګوره بهادري نه ده دا وحشت دی دا دریندګي ده مونږ چې ورته په پښتو کې زناورتوب وایو دا زناورتوب دی چې تا ته د ښځه خپل جایز مطالبه مخې ته نشي کښودی تا ته خبره نشي کولی چې خبره کوي یریږي وایي هسې نه چې چېرته ګزار را باندې وکړي دا انسانیت دی دا انسانیت نه دی د دې ښځې متعلق به الله ستا نه ړومبې تپوس کړ ړومبې تپوس نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی وی د خپل کور والو سره ښه سلوک کوئ ښه ژوند کوئ او وی په ټولو کې بهترین ښه ژوند د خپل کور والو سره زه کوم په تاسو کې سړی وی زه غیرتي یم که نه د نبی علیہ الصلات والسلام نه څوک غیرتي و هغه به د خپل کور والو سره ټوکې ټکالې هم کولې خندل به ورسره روایت کې راځي یو سفر باندې نبی علیہ الصلات والسلام تو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها سره په دغه سفر کې ملګری و داسې یو خوش بیابان باندې تیرېدل نبی علیه الصلاة والسلام صحابه کرامو ته وویل لکه ځئ مخکې ځئ شابه ځئ تاسو ځئ ځان نه یې مخکې ولېږل خوش میدان و ځنګل و خوش ځئ پاتې شو عائشه رضی الله تعالی عنها ته فرمایل عائشه د منډې مقابله کو ځئ خوش دی دا د نبی علیه السلام بیبي وه کور والی وه عائشه د منډې مقابله کو عائشه رضی الله تعالی عنها ته وفرمایل د الله محبوب مقابله کو راځه نو عائشه رضی الله تعالی په دغه وخت کې وړه وه جینۍ وه چې منډه کړه د نبی علیه السلام نه په منډه کې مخکې شوله مخکې شوه چې مخکې شوله څه موده پس ډېر وخت پس په بله غزا کې روان و په بله غزا کې روان و بیا داسې یو خوش بیابان راغی نبی علیه السلام صحابه کرامو ته ویل لکه شابه ځئ تاسو مخکې لاړ شئ نبی علیه السلام عائشه بیا یو ځای پاتې شو نبی علیه السلام ته بیا وفرمایل عائشه اوس د منډې مقابله کوو عائشه رضی الله تعالی عنها ته فرمایل او د الله محبوب مقابله کو چې منډه کړه نبی علیه الصلاة والسلام ته مخکې شو عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وای بیا زه لکه درنه شوی وم غټه شوی وم درنه شوی وم منډه مې نه شو والی نو نبی علیه السلام رانه په منډه کې مخکې شو نبی علیه السلام وخندل چې عائشه بدل دې خلاص شو ښه بدل دې خلاص شو مخکې تا ګټلې وه اوس ما وګټله نبی علیه السلام نه څوک غیرتي شته دی نو په دویم عدالت کې به ړومبې تپوس چې کیږي هغه به د ښځې متعلق کیږي د خاوند نه او د ښځې نه به
د خاون متعلق تپوس کیږي، بیا د نور خلکو د حقونو به تپوس کیږي. او په دغه ځای کې الله نرمي په دې دویم عدالت کې الله ګوره بالکل نرمي نه کوي. ښه دغلته الله تبارک وتعالی نرمي بالکل نه کوي، ځکه دا د بندګانو حقونه دي. الله تبارک وتعالی فرمایي دې کې څه نه کوم. او یو روایت کې راځي، یو سړی به ډېر شی نیکۍ راوړي، په پیټو پیټو نیکۍ به یې راوړي وي، په دې کې به یو سړی راشي، الله ده ماته کنزل کړي وو په دنیا کې، الله هلته مې په طاقت نه رسېدو، خو ماته یې کنزل کړي دي. خبره به پې ثابت شي، هلته کې بیا پیسې جایداد نشته دی، هلته حساب کتاب به د نیکو وي. الله تبارک وتعالی فرمایي د دننه نیکۍ والی دا په چا چې ظلم کړی وو ده ته ورکړي، دې مظلوم ته دا نیکۍ ورکړي. بل به راشي، الله په ما یې تهمت لګولی او تپوس مې تېنه شو کولی. الله تبارک وتعالی فرمایي نیکۍ ته والی دلی ورکړي. بل به راشي، الله مالې سپېړه را کړې وه تپوس مې تېنه شو کولی، هلکه نیکۍ ته والی دلی هم ورکړي. بل به راشي، الله زما یې پوله والی وه پټۍ راله والی وه دله ته هلکه ورکړي. بل به راشي، زما نه یې کور قبضه کړی وه دله ته نیکۍ ورکړي. پیټي د نیکو وړي وو، هغه به خلکو تقسیم شو، هغه به خلکو تقسیم شو. لا خلق پاتې ر، ځکه دنیا کې خو دنه چېرته سم کار نه و شوی که نه. بل به راشي، الله زما په حق دی. الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي، دته ته هم نیکۍ ورکوي. فرشتې به وایي، الله هغه نیکۍ خو ختمې شوې، ده چې کومې نیکۍ راوړي وي هغه څه شوې ختمې شوې، دله څه ورکو. الله تبارک وتعالی به وفرمایي، د دې خلکو دا ګناهونه رالی په ده باندې ورچوئ، په ده باندې ورچوئ. وړي وو د نیکو پیټي او جوړ ورته شو د ګناهونو پیټي. فیصله به په دویم عدالت کې پې وشي، چې اور د جهنم ته پړ مخې ووله. الله دې فنا راکړي. دغلته الله تبارک وتعالی نرمي نه کوي په دې دویم عدالت کې. ښه، دا حقوق العباد دی. دریم عدالت چې دی، دریم عدالت هغه بیا د حقوق الله دی. هلته د الله د حقونو تفوس به کیږي. اوس دغلته الله تبارک وتعالی څه کوي؟ نرمي کوي. چې کله د الله د حقونو حساب شروع شي، الله تبارک وتعالی به د انسان مغفرت ته او بخښنې ته بانه ګوري. هلته به بانه ګوري الله تبارک وتعالی، چې دا سړی په څه طریقه باندې وبخم زه. دې دو عدالتونو کې راپاش شو، دې درېم ته راغی چې دلته هم دې پاش. هلته الله تبارک وتعالی څه کوي؟ نرمي کوي. نو په درېم عدالت کې چې امبه تپوس کیږي، هغه به د مانځه کیږي، هغه به د څه کیږي؟ د مانځه. لومبی تپوس چې د الله د حقونو د حساب شروع شي که نه، لومبی تپوس چې کیږي هغه به د مانځه کوي. هلکه لومبی ورله منځونه وګورئ، چې منځونه یې پوره دي او کو کم دي. منځونه یې پوره دي او کو کم دي. خو که منځونه یې پوره وختل، بیا ورسره الله ډېره نرمي کوي. منځونه یې ناقص وختل، بیا د وروستو کار ښکلی نه دی. منځ ډېره اهمه فریضه ده، منځ ډېره اهمه فریضه ده.